په کمنټ کې چا سوال کړی دی د یوټیوب د ارنینګ مبارک شه ستا څه خیال دی؟ د دې دوه جوابونه دي. یو دی که شارټ ټرم ته کوشش کوې نو د هغه لپاره انکار دی، او که ته لانګ ټرم سوچ کوې نو بیا یوټیوب ډېر ښایسته پلیټ فارم دی د ګټې کولو لپاره. د شارټ ټرم لپاره په ځکه نه دی ښه چې ستا ته تقریبا 1000 سبسکرایبرز پکار دی، تقریبا 4000 واچ ټایم پکار دی، ایله چې ته مونیټایز سې له هغه څخه بعد بیا ستا ارنینګ شروع کېږي. او ستا تقریبا پر 10 ویډیوګانو باندې خو هېڅ ویوز هم نه راځي، پر 500 باندې ډېر لږ ویوز راځي، پر 100 باندې بالکل ویوز نه راځي. خو چې ته سلو په آرام باندې هر ویډیو ته امپروو کول غواړې نو د لانګ ټرم لپاره یوټیوب ډېر ښایسته پلیټ فارم دی. خو د یوټیوب پر پلیټ فارم باندې به ته صرف انتظار د ایډ ریونیو نه کوې. چې ستا صرف ایډ ریونیو سو ماډل نو بیا هغه ارنینګ کافي نه دی. نو ته به کوشش کوې چې ته سپانسرشپ ویډیوګانې وکړې، ته له بل چا سره په پارټنرشپ کښې ویډیوګانې وکړې چې ته د بل چا یو برانډ سپانسر کړې، ته د بل چا یو پراډکټ سپانسر کړې، ته افیلیټ مارکیټینګ وکړې. یا فار ایگزامپل که ته سروسز سیل کوې یا ته یو سکل پر بل چا باندې خرڅوې، ته د هغه په باره کښې هم ویډیوګانې جوړولی سې. نو د لانګ ټرم لپاره ډېر ښه سکل دی، خو د شارټ ټرم لپاره یوټیوب یو ښه لاره نه ده.